بسم الله الرحمن الرحیم د خپلواکي ټولواکي پر سپیشل نامه غلام رباني بسوالیم یو تن د حقوق د حکومتي ماسل لمړی کال ز غوړم چې د اوس پر کې سو ایم نن سبا فکر کوم ټول خلک پړه په حکومت په ځوانانو په نور ټول نه چې به تی خپل ځان ته وګوري څوک ما څه لپاره پیدا شوی ما څوکم څونکم ټول هر څوک هسې هر شخص هر څه مقصد مرام لپاره کوي موږ هم چرن باید ځان ته یو هدف وټاکو چې باید څه وکړم محصل شم کسبګر شم مثال ژورنالیست شم خبریال شم که چیرته ځان ته یو موخه وټاکله زما په نظر دې کولی شي ورته ورسېږي او بل هم چرن مور او پلار باید خپل زوی ته دا چوایس انتخاب وکړي چې زوی ته څه کار کوي آینده کې څه غواړي څه شي ځینې وخت زه ګورم چې د زوی خوښه یو وي د پلار خوښه بل وي د مور خوښه یو وي د زوی خوښه بل وي په دې اړه کې باید دا خپله شخص باید ځان ته خپل هغه فلټر کړي چې زه دغه څنګه غواړم دغه څنګه تعقیب کړم که چیرته زوی په دغه پرېږدي هغه خپله قمندي سره خوښه سره زه مطمئن یم چې دی اطمیني د ټولنې مزدر ګرځېدی شي او هم چرن نن سبا ګور نړۍ چېرته ورس نړۍ اوس سپوږمۍ ته خېږي په سپوږمۍ کې چکر وهي افغانستان خلک دلته په غوسه په ځمکه کې ځای دی نه شي یو بل دښمني یو بل یو روز چې مخکې شي بل ورپسې که بل ور مخکې بل ورپسې خو زمه شو دښمني شو او تعلیم نشته دی زما په نظر نن که چېرته موږ تاسو دغه اول خپل دی تعلیم د کور ساتنه شروع کړي د مور او پلار لومړی زده کړه چې د مور او پلار غېږه ده که چېرته د مور او پلار موږ ته سم تعلیم سم لارښوونه وکړي چې زویه دغه کار وکړه دا ستا په ګرده ستا په تاوان دی او دویم بیا دویم کېدای شي چې مکتب کې استاد وي نو زه هیله او ارزو د مورګانو پلارونو څخه دا لرم چې خپل زامنو ته په لومړي سر کې خپله زده کړه ورکړي دا ډېر مهمه ده نسبت د نورو استادانو څخه مننه کوم.